السلام علیکم دا په سکرین باندې بتاسو ته د مفتی سردار علي حقانی صاحب اوس خو پات شوی دا بتاسو ته ښکاری الله دې جنت الفردوس نصیب کی زما سوره زمخ کی خبر شوی ما یو ویډیو مې وکړه کوله مې نه ویډیو مال چې پښتنو د پاره یو پیغام ورکم پښتنو ته یو میسج ورکم ګوره د مفتی او سوره زمخ کی د مفتی سردار علي حقانی صاحب د قبر نه چا جنگلی وړی دی هغه ته د هغه قبر نه جنگلی چا ته وکړی وي په بل ورځ نه که غلو او که پوډرینو که هر څه چا ته جنگلی او اوسپنې وړی نو دا ګوره ښه کار نه دی یو خو دا ده چې دا ګناه ده دا دیرې نه یو شیز یا څه ونه ولاړې هغه هم واخل دا هم ګناه ده یا څه شیز د قبر نه وړل دا هم ګناه ده نو داسې کول نه دي په کار دا کارونه دا خبرې او دا عادتونه دا واحد صرف په پښتون کې دي زموږ په پښتانو کې دي پښتانه غیرتمن هم دي د غیرت نه ډک دي خو دا کارونه هم پکې شته زموږ پښتون کې درې وجې دي او درې کارونه دې کې ډېر مخکې دي یو په توپ په اسلحه کې ډایرکټ بس راواخلي به که چا ورته څه ویلې مې ماشین ته یې لاس اچولې دې کې خو ډېر پښتون تکړه دي یو د غلا کې ډېر تکړه دي نو مهرباني وکړئ د مفتی صاحب د قبر نه لا جنگلی وړل دا ګناه ده ویډیو مې کولم نو په دې سکرین باندې به تاسو ته ښکاري دا وپات شوی یم د مفتی سردار علي حقانی صاحب چونکې ما له خو ړومبی سټراګلنګ دی محنت دی ویډیو ده ریاکشن کومه او خبرو چلم را دسي نه نو پلیز سپورټ مې کوئ سبسکرایب کوئ لایک کوئ د نوې بلې ویډیو دپاره انتظار کوئ صحیح ده نو پښتنو تاسو ته زما دا میسج دی چې پلیز مهرباني وکړئ د چا د قبر نه یوازې مفتی صاحب زه نه یادوم داسې د هر چا د هر انسان نه قبر نه څه وړل دا ناجایز دي وایي دې نه لکه مطلب څه وړی مه دې کې ګناه ده صحیح ده.